بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید دې ټول بخیر نن موږ د امازون کورس چې کوم فری کورس دی د هغه کلاس 4 موږ سلورم کلاس په سټڈی کو او پراډه خانته موږ شروع کړو دا ای پارت 1 مخ کې ریکارډ کړی دی هغه تاسو کتی شي نن به پارت 2 موږ ریسس کو صحیح شو وخت بچ کول د پاره بار بار ریپیټ کولې نشم تاسو هغه پارت 1 وګوره بیا تاسو په سمج کې دارا شي صحیح شو اوس کله چې تاسو امازون ډاټ ای کولاو کې مارکیټ پلیس یو ته وای امازون ایکسپلورر ورته وای او تاسو ته داسې غونډې ښکاری صحیح شو پدې کې لیټ سپوز فار ایگزامپل یو کیورډ سمارټ ټوایز یو کیورډ سرچ کو صحیح شو دا تاسو ته یو تھیوری خیم بیا زو پریکټیکل درته خیم صحیح شو کله چې تاسو سرچ کما نو ماته به تقریبا د یو لکو نه زیات پروډکټ او خیدا ٹھیک شو او دلته څه فلټر دی دا فلټر زیاتې اهم دي چې تاسو او پیژنې ځکه چې دا فلټر په ځمانه به تاسو ته اسانتیا راشي تاسو ته به صحیح پروډکټ راوځي صحیح شو کله چې صحیح پروډکټ راوځي بیا به موږ هغه باندې هغه کرایټیریا اپلای کوو چا دا زموږ په کرایټیریا کې دی او کنه دی صحیح شو او په یو لاک پروډکټ زه ګورم نو دی باندې خو ډیر زیات ټیم بلګي نو زه درې چې کومه اهمه فلټر دي چې د امازون فولفیلمنت بای امازون فلټر دی کسٹمر ریویو فلټر دی او د پرایس فلټر دی چې دا به موږ نن پدې بزان پویو کله چې دا ریزلت تاسو تراشي تاسو بدا فلټر و هي چې فولفیلمنت بای امازون د دې مطلب څه دی چې زه د امازون مارکیټ پلیس ته دا پیغام ورکوم چې ما ته هغه پروډکټ وخایا چې هغه فولفیلمنت بای امازون کوي امازون په خپل ډیلیوري کوي چې هغه ته موږ وایو اف بی اے هغه ما ته وخایا ځکه چې زه په خپل په هول سیل کې اف بی اے سره تزم نو ما ته بدا اف بی اے پروډکټ خي زه د ای بی ام په پروډکټ ماته ضرورت نشته ری مے بی چې هغه به هیوی پروډکټ دی او د ماده کرایټیریا د پاره سټیک نه نو زه به کوشش کوم دا فلټر به استعمال کوم چې دا تاسو استعمال کړئ نو دا پروډکټ په اټومیټیکلی د دی یو لاک نه کم شي 70000 بشي 80000 بشي 30000 پروډکټ به ته چولټ کوزي چې زمون د کار نه دی ٹھیک شو بیا به زرا شم دا فلټر به استعمال کوم کسٹمر ریویو والا کسٹمر ریویو کې سلور سٹار درې سٹار دو سٹار یو سٹار والا دی دا بده فلټر و هم چې ماته دا سرور سٹار والے پروډکټ وخایا چې په دې بقایا چې کوم مو یا در دي اتیا در پروډکټ پاتې شو زدي ته ډایرکشن ورکوما چې ماته په دې کې هغه پروډکټ رامخې تکا چې د هغې ریویو کم سے کم سلوري کله چې دا تاسو کلیک کې کنا دا با 40000 30000 پورا خوشي نو ګور آسان شو کنا د 1 لک نه 30000 تراله اوس د ټول نه امپورټنت چې کوم اهم فلټر دی هغه دی د پرایس تاسو وایي چې سرجی دا پرایس څنګه ګور د دې تعلق کې تاسو په جیب کې د پیسو د انویسټمنت څومره دی پاغي باندې ډیپند کوي تاسو سره په جیب کې پرتی دی 2000 درهم ٹھیک شو او ته د توې جماعت پروډکټ او خایا چې هغه سیلینګ پرایس دی 150 نه 350 پوری ته چې او پروډکټ په 150 خرڅیږي نو کم سے کم په 75 خو بدارې پرچیزینګ کاسي په 75 خو به تا اخلي نو چې تاسو 2000 روپۍ نو ته باغې باندې شل پیزیش پروډکټ اغستې شي یونټ زیات خو نشي اغستې کنه ها تاسو اوس پیسې مثال 50000 دی یو لاک درهم دی نو ته هاي ټیکټ آیټم سرچ کې ته بیا په دې بار باندې سکه ته به دې ډایرکشن ورکې چې مال د 150 نه 350 درمیان کې پروډکټ خوایا ځکه چې زما بجټ ډیر دی نو دلته د بجټ یو غټ کردار دی تاسو سره چې کوم انویسټمنت دی دا غټ کردار دی ته په زول پروډکټ بیا موږ ورچې آسې تعالی وخت خرابای نو دلته به موږ د خپل جیب مناسب د خپل انویسټمنت مناسب فلټر استعمالو تاسو د خپل مرزم لیکلی شي سبا تاسو ته دا اتوماتیکلی درشي او سدل ته دینا زبو یو مچ مثال د 30 درهمو نه یو سیلینګ پرایس شروع کیږي د سلویختو یا د 45 50 سلویختو په درمیان کې ما ته یو فلټر وخایا نو تاسو مهامخ په بیا 9000 یا 8000 دومره پروډکټ پاتې شي چې هغه بالکل هانټینګ تا ریسرچ ته رډي بیا به تاسو صرف کرایټیریا دا غي سټڈی کوئ اوس زه د لیپ ټاپ سکرین ته وزم دا ټول شیزونه تاسو ته تا پریکټیکل خیمه صحیح شو او بیا نیکسټ کلاس به مونږه دا کرایټیریا باندې دا ټول پروډکټ چې کم 9000 پاتې دي 8000 دا به بیا مونږه پریکټیکلی په نیکسټ کلاس کې بیا تاسو ته خیمه صحیح شو جی زه لیپ ټاپ سیټ ته زوم او تاسو ته زدا ایکسپلین کوم څنګه چې تاسو ته ما ایکسپلین کوم په وایټ بورډ باندې دا آنسر دا اوس تاسو زه پریکټیکل خیمه ګور لکه دلته ما ټوایس چې کوم دی دا ما سرچ کو او دا چې ما کله سرچ کو نو ما سره دا دی یو لاک پروډکټ راغلی
اوس یو لاک پروډکټ چې زه ګورم او سرچ کوم نو په دې کې ډېر ټایم خرابېږي. نو زه به دلته څه فلټر استعمال کوم. فلټر ډېرې زیاتې وي، دا تاسو ته ماته کومې درې یادې کړې دي، دا ډېرې زیاتې اخامي دي. په دې کې لومړنی چې کوم فلټر دی فلفلمنټ بای امازون، دا به زه کلیک کړم. ګوره دا چې څنګه څه ما اپلای کړو نو ما سره څومره 80,000 پروډکټ پاتې شو. شل زره خو په مخې سره ختم شي چې زما د کار نه تی شو. بل به زه راشم دا سټار والا فلټر به زه استعمال کړم. چې دا زه څنګه کلیک کړم نو تاسو غواړئ لیدلی شئ چې ما سره اوس صرف 26,000 پروډکټ چې کوم دی پاتې شو. تی شو دا 16,000 چې کوم دا زما د کار نه و. اوس زه راځم او د پرایز والا فلټر دا استعمالوم چې د مثال د 1500 درهمو پورې سیلینګ پرایز والا وي، 25 نه 50 پورې، 50 150 پورې، او داسې ته خپل هم لیکلی شي څنګه چې تاسو مایه استعمال د دې وښو. تی شو دا ډېره زیاته اهمه ده. دا ستاسو د انویسټمنټ مانی د دې ډایرکټ انحصار دی. تی شو دلته زه مثال په طور د 25 نه 50 په درمیان کې زه فلټر لګوم چې ما ته هغه پرایز وښایم چې د 25 درهمو نه د 50 درهمو پورې د سیلینګ پرایز دی. زما رینج کې بیزګه چې ما سره 2000 یا 3000 درهم دی، دې باندې زه ور کلیک کوم. چې څنګه مې ور کلیک کړم ما سره څومره پروډکټ پاتې شو 9000. اوس دا 9000 پروډکټ کتل آسان دی، په کنټرول کې دی. د سټار زم خري ریویو برابر دی، پرایز ریجیم برابر دی. اوس په دا په کرایټیریا باندې ګورم چې دا بي اس ار د 1000 نه نه دی، نمبر اف سیلر پکې د شپږو نه سیوای، او د دې دا برانډ چې کوم دی دا به ګورم چې دا رجسٹر دی او کنه دی. ٹھیک شو، دا به په نیکسټ کلاس کې موږ دې کې درې سلو پروډکټ بیا ګورو پریکټیکل، چې او بیا به د دې نه چې کوم پروډکټ زموږ د کاری markaria.com کې به دا برانډ رجسٹریشن ګورو او بیا به په خپل ایکسل شیټ کې اډ کوو. امید لرم چې نن تاسو په دې ټاپک باندې پوه شئ. بیا به اخیری د پروډکټ هانټینګ چې کوم دریم پارت دی په نیکسټ ویډیو کې تاسو سره ډیسکس کوو. ډیر زیاته مننه. ویډیو کسی کمی بیشی اهم کمنٹ کیو لکھے، او استاد کو خوشی ہوئی نو کمنٹ کیو کے، اور نور سر ہم شیئر کے. السلام علیکم.